بسم الله الرحمن الرحیم دما د کلی مشرانو کشرانو ای بار چې څومره ملګری او ټول باندې دوا سلام کوم چې یو دوه درې ورځې مخکې و معامله راغلی وه چې کومه دې هوښیاري دین ده په تیاته کې راغلی وه بینک کې نو الحمدلله دا مو جا لکه ښه په ښه طریقه باندې او ښه په عزت سره الله تعالی راشه خلاص کړلو او دا لکه روژهداري ده هر ځای کې لکه یو غار اوسي که میز یو تی په موږه ټولو کې وي ته ورسېږي زم لکه دې نه خالي نه یم او انشاءالله دا ټول هغه وشلو مشهور دین دم لکه دې طرف نه زه لکه دا هغه کوم چې دی چې د ما د طرف نه لکه د ټول قوم د بار د څومره هغه چې دي د ټولو زه ډېره شکریه پورې راورې کوټلي کلا صالح خانه د ممبرانو د هغه زه ټوله ډېره شکریه ادا کوم چې دی د ما سره په دې کې تعاون وکړللو او د ما سره ودرېدللو او الله تعالی دې مخکې داسې هغه نه راولي چې په هغې باندې موږ او تاسو لکه یو هغه روشي دا د موږ ورورولي ده دا به موږ په ورورولۍ طریقه باندې هر یوه خبره حل کوو او چې څه قسم ته پرابلم وي د بینک نه وي یا د بل څه شي نه وي ای موږ ممبران صاحبان هم شته دی مشران مو په دې قوم کې شته دی خلک مو په دې قوم کې شته دی د منتوز ملک صاحب د بغندې خلک په دې هغه کې شته دی شپوک دی د ازدم دلی د ټولو غونډې شته دی تاسو روشي هغې ته شکایت وکړي هېڅ خبره نه ده موږ به څو هغې ته به هغه کوو تاسو ورسره هغه من کوئ ته ورسېږي او انشاءالله تعالی په دې باره کې به د اختر نه بعد به موږ د ټولو بینکونو سره کانټیکټ هم کوو هغې به دلته راغواړو په دې ځای کې به د هغې سره یو میټینګ کوو ځکه چې هغه هم د دې ځای کې چې د موږ کومې مسایل دي په هغې باندې به انشاءالله تعالی ډسکس کوو او حضر اسان دوه مسله چې کومه وه دوله کاف د تعالی په ښه طریقه باندې ښه په عزت طریقه باندې دته مانا تعالی چې کوم عزت کې کومو دې د بحال شو خو موږ دا یو چې بینک ولکه او ټولو ته موږ دا هغه کوو چې دې دې لکه د یو بل سره دې موږ لکه هغه وکړي ځکه چې دا دې موږ کلی دی دا موږ داسې هغه نه یو چې په ښارو کې یو دا دې موږ دیهاتي ماحول دی ته ورسېږي او د هغې دې موږ سره ډېره ښېګړه ده چې هغې موږ سره په دیهاتي ماحول کې لکه دا بینکینګ معاملات چې دی وو هغې کې روان دي الله تعالی دې تاسو ټول خوشحاله وساتي رب العالمین مو اباد دي نور الله چې په هر ځای کې وي او الله مو خوشحاله سلام علیکم څومره کسان چې راغلي ما طرف نه هغو ډېره ډېره مهرباني که پورې دي که روغې دي که شوکوټ دي که د بختې دي که د کوټې دي که په جاپان کې دي که په انګلینډ کې دي خدای دې ورته عزتونه وي که خدای دې صحتونه وي که چې دومره یې ما خیال وساتو خپل کلي خیال وساتو دغه بینک صاحب ما ته نظر راغلي وه هر څه خلک ولیکلو په دې سره ډېر مشرانو پورې روغې دومره پورې چې د کوټې نه پکې وي او ښې خبرې وکړې هغو چې کومه فیصله وکړه د مشیونو خواشا کا کشیونو خواشا کا چې ټول خواشا کا مام خواشا کلا بچا وو په تی په رولو ما اوسه تی په کې ولا دې بیا دا غوته د شل چاته ته غلطی پک نه کوي او بیره خوستا په سلا و شو وین سلا دې نه پات په مولا مخلو دا په خوا هم تم ډیر سب میرو کولو وین سلا چې بیا هم د سیاره کتون ان ته یو وین سلا مول بخله غلطه نه کو کوم بخله دې چې صحیح کړي من ولې دې مولا دې کا دې ذات ته کوم ودا چې مولا چا خپل مې نه مړ السلام علیکم Mas é, deixa eu fazer um pouquinho de